سلامونا او نیکی هیلی د انعکاس راډیو درنو اوریدونکو او د زرپاڼې د خپرونې خوږو مینوالو ستړي مشئ. تاسې په تیرو کې د اوبا ورځو کې مینه ناول لومړۍ برخه راسره اورېدلې وه. اوس مو د دې ناول دویمې برخې ته هرکلی کوم. تیر برخه کې تر دې ځایه رارسېدلي وو چې لومړنۍ ورځو ماته معلومه شوه چې د افغانستان شوروي کېدل یو خوب دی، ځکه چې دې جګړې سر او پښې نه لرلې او په ډراماتیکې بڼه روانه وه. موږ په جګړه کې د کامیکازي په ډول لوبېدو، آیا نشان لکه جاپانیانو به چې مقابل لوري د ځان په بیه له ژوند ویستل او د هیواد دفاع به یې کوله. موږ د خپلو مشرانو او زموږ له لاس لاندې عسکر زموږ د امیرینو په مقابل کې خونساو، عمل مو کوه او جګړه مو غزوله. دا چې له دې وروسته څه پیښیږي په دې برخه کې سراورو. دا د دې ځای شوروي کیسه ده. موږ بی بی سی اورېده چې له هرې رسنۍ زیاته د افغان په جګړه غږېده. موږ اورېدل چې د افغانستان حالات څنګه په تدریج سره کړکېچن کیږي او د نه حل کېدونکې معما بڼه خپلوي. موږ حربي پوهنتون لوست او له فارغېدو وروسته پلان شوې وه افغانستان، کرغېړن افغانستان. دا لومړی ځل و چې ما د خپل ژوند تر ټولو خواږه وختونه تجربه کول. په پوهنتون کې د یوې نجلۍ له ما سره مینه پیدا شوه، بیا دواړه سره مین شو او خبرې مو سره کولې. دغه نجلۍ ایوانکه نومېدله او د یوې ښې نجلۍ ټول صفتونه پکې شامل وو. داسې ډېرې نجونې زموږ په پوهنتون کې په زده کړو بوختې وې چې تقریبا ټولو ته د نظامي طب په برخه کې زده کړې ورکول کېدې. موږ ټولو له نظري زده کړو زیات له عملي زده کړو یا نښه ویشتلو، ډزو کولو او ځغلېدلو سره مینه لرله. کورونو ته کم پرېښودل کېدو او د خطونو په واسطه به مو رابطې کولې. ما ډېر وخت د خپلې راتلونکې په باب لا فکر کوه، په خاصه توګه د ایوانکي او افغانستان په اړه. دا زموږ ژوند و چې ګړۍ ګړۍ تېرېده او افغانستان ته تلل رانږدې کېدل. موږ ډېر شیان داسې تعبیر کړي وو چې هغه شان پیښ نه شول. موږ نه پوهېدو چې هلته یا افغانستان کې موږ ته څه په تمه دي. موږ د ورور ګلوۍ او مینې په تمه وو او په ناکرارۍ مو شپې شمېرلې. د هر چا دیدګاه د هغوی د پیښو د تحلیل سره سمه وه او موږ هم افغاني حالات یو طرفه او هوار تحلیل کړي وو. خوار څه سره چپه وه او حیرانوونکو پیښو پرله پسې هیښولو. نه کاله پرله پسې جګړې موږ ته هیڅ ګټه ونه کړه، غیر له دې چې یو څه تجربه ترلاسه کړو. کله چې زموږ جګړه په افغانستان کې پای ته ورسېده، بیا خو دا موضوع اصلا غلې شوه او زموږ له اوږد عمر تجربې نه چا ګټه پورته نه کړه. له دې سره چې ټولو ته معلومه وه افغانستان د سریخو ډنډ دی، بیا یې هم ځانونه پکې ښکېلول. کمونیست افغانانو خپل مشران په دې ملامته ګڼل چې څنګه په کار و هغه ډول خلکو ته د انقلاب راڼه اهداف روښانه نه کړل. په تیره بیا عامو کارګرو او بزګرو ته له دې سره سره چې معلومات ورته کېدل د عامو خلکو په وړاندې قوي قوي دولتونه هیڅ دي. سړه جګړه په افغانستان کې روانه وه او په دغه هیواد د امریکا د وسلو سیلاب ورخوشي وه. له دې ځایه نه هم د مرستو بهیرونه ورزغلېدل او شورویانو لیدل چې زموږ د خولې ډوډۍ هم له افغانانو سره شریکېږي. تنکي شورویان د افغانستان په وژنتون کې له خاورو لاندې کېدل، خو زموږ میندو دومره اجازه نه درلوده چې ووایي زموږ بچیان د افغانستان جګړې ته مه لېږئ. خو زموږ زوړ کمونیست مشرانو په تاکید وویل. شپاړسم شوروي جمهوریت او د دې لپاره د اپریل د انقلاب ساتنه او د سره خلقي بیرغ رپان ساتل مهم وه. باید ووایم چې روحاني افغانستان د واکمن ګوند له کمونیستي نظریې سره نه و موافق. حتی په آبادو کې هم ګاونډي پاکستان له دې هر څه ګټه اخیسته او مذهبي جګړې رامخته کولې.
موږ له دې سره جوخ چې ټوپکې مو ډزولې په خپلو مشرانو مو لعنت وایه. موږ په هغه لاسونو چې په دې عمر کې باید زلفې لوبولی اور او بمونه لوبول. زه د پلار او مور مشر زوی وم. پلار مې زما په پوځي کېدو ټینګار کوه، خو مور مې بیا زما د پوځي کېدو مخالفه وه. هغه یوه لرلیدونکې ښځه وه او پوهېده چې له زده کړو وروسته به مې ګوند افغانستان ته لیږي، او هغې نه غوښتل چې د نورو په ډول زه هم د افغانانو لپاره قرباني شم. وروسته چې کله پوه شوه خامخا افغانستان ته ځم، یادونه یې راته وکړه، لومړی شوروي او ما تعقیبول. آن کله چې فارغ شوم او په نوي تشکیل کې افغانستان ته انتخاب شوم، بیا یې هم مخالفت کوه، خو وروسته وپوهېده چې زه خپل مشران تعقیبوم. او د افغانستان د شوروي کېدو نظریې مې په ذهن کې زغلي. ما خپل وروڼه، خویندې، مور، پلار او ایوانکا د افغانستان او افغانانو لپاره پرېښودل، او یو اوږد، سخت او کړاوجن بیلتون مو پیل کړ. موږ په نامعلومو رخصتیو کورونو ته واستول شو، او کله چې خبر راغی باید لاړ شو، له ایوانکې سره مې د وروستي وار لیدو ته د هغوی کورو ته لاړم. د شپې کله مو چې ډوډۍ وخوړه، بهر راووتو او قدم مواهه. هغې ما ته ویلی و افغانستان کې به څومره وخت تیروې. ما ویلی و دا د جګړې په مهال پورې تړاو لري، کیدای شي دا جګړه له یوه کاله نوره اوږده نه شي او افغانستان ډیر ژر په یوه شوروي جمهوریت بدل شي. ما ته اوس هم یاد دی چې هغې څومره په کرکه وویل، ته دا خبره له کومه درکه کوې؟ د عامو ولسونو د یووالي په وړاندې ستاسو ټانګونه او توپونه د یوه خلي حیثیت هم نه لري. وحدتونه استبدادونه تر پښو لاندې کوي او خپل سرنوشت په خپله ټاکي. روحاني افغانان او کمونیستي ادارې څه فکر کوي؟ داسې سره جوړ راځي، واوره، ته به ولاړ شي او بیرته به راشي، خو دا ډول به معصوم نه یې. ستا لاسونه به د بېګناه افغانانو په وینو سره وي، او د یوې لویې دیکتاتورۍ فرمانونه به دې د ټوپک په میل تړلی وي. تش لاس او ټیټ سر به راستون شي. دا مې ومنه. ما د افغان جګړه تحلیل کړې ده. موږ د امریکا، چین، عربانو، پاکستان او ایران مقابلې نه شو کولی. موږ ډېر بې وسي یو. هغه جدي غږېده. ما ویلی و موږ انتخاب شوي یو، موږ افغانستان ته ځو، کیدای شي بیا را نشم، دا زموږ وروستی ځل لیدل دی. بیا غلی و او په توره شپه کې د هغې لیدل سختېدل. بیا وروسته یو بل ته نږدې شوي و او یو بل مو ښکل کړي و، او د یو څو شیبو لپاره مې راتلونکی هیر کړی و. دا لومړی ځل و چې ما د خپل ژوند خواږه او ترخه وختونه په یوه وخت تجربه کول. زما د هغو خوبونو تعبیر چې په شوروي کې مې لیدلی و په افغانستان کې غلط راوختل. زه په لومړنیو ساعتونو کې په خپل راتګ پښیمانه شوم، او د یوه داسې راتلونکي اټکل مې وکړ چې ښه نه و. د دغه خلکو یا افغانانو تاریخ له خاورو لاندې و، او غرور د خپل هیواد د غرونو په څیر لوړه او نه ماتیدونکی و. دوی په روحانیت تکیه کول او زموږ په ډول ما د پرستۍ نه و. له خپله حسابه په څوارلسمه پیړۍ کې اوسېدل. د خټو کورونه یې جوړ کړي و او ماشومان یې له څارویو سره یو ځای په خاورو کې لوبېدل. موږ ته یو داسې هدف ټاکل شوی و چې لارې له ستونزو ډکې وې، په کمې توخې وړاندې تلو او مزلونه کړاوجن و، خو موږ باید تللی، ځکه که درېدلی وای نابودېدلو. هر پړاو په وینو لړلی و او په مځکه یې اغزي زرغونو و. هر خطر موږ ته راکتل. له هر غره او هرې درې روحاني بلاوې راموسېدې او موږ یې تحقیرولو، خو موږ غلي پاتې کېدو او له دغه هیلو سره وړاندې تلو چې یو وخت به په دغه سرکشو غرونو کې د لور او څټک بیرغ رپیږي. همدغه یوازینۍ هیله وه چې موږ تکیه ورته کوله، او سختۍ مو ورته ګللې. خو وروسته پېښېدونکو شیانو ستړي کولو او زړونو راته د کرار کېناستو امر کاوه. اندامونو هم سستی پیدا کوله، ځکه زموږ کارونو نتیجه نه ورکوله. کوم ځای به مو چې ونیو تصفیه به مو کړ، او افغان ملګرو ته به مو په واک کې ورکړ. اترېرا به غلو،
خو می اشورست به مواور دل چ بیا اشرار عمل تو وقت رسیدلې دي مخ چکړی وای حال ته خود ټول عمر لپاره نشو پات کیدای پلام په موګه چول کیدا پر دی افغانان خو پریک دا خپل کمونستانو هم داسې سلوک را سره کاوه چې ګوا کې د دې هر څه مسول په افغانستان کې د څلويختم لخر د سرو قطو پوزیان دي کله به چې بی وخته خوب سترګې را پټولې او سر به مې درد کاوه احساس مې کړه چې یو ډول ګنده ناروغي مې ځوروي بیا په یو ماسپښین چې د افغانستان د اسمان لمر ځلېده او سپینې واورې ټوله مځکه پوښلې وه څه ګنده خیالونه مې په سر کې راوګرځېدل او پلان مې کړه چې ځان وژنه وکړم خو وروسته ایوانکا سترګو ته راودرېده پلار مې رایاد شو چې ناروغیو یې لمفاوي غدې ورځورولې او د ورځ تر بلې ډنګرېږي کاش زموږ انټرناسیونالیستانو په عمل کې هم هغه څه کولی شوی چې ویلې کاش موږ کولی شول یو بېوسه افغان له خاورو راپورته کړو ټوپک ورنه واخلو او ورته ووایو چې افغان وروره دا ستاسو جګړه نه ده تاسو په غلطه لاره ځغلی او پردی نظریې پلی کوئ کاش موږ کولی شول په رښتیا سره د ورورګلوۍ رول ولوبو او د بیا رغونې کارونه په مخ بوزو موږ د شمو حیثیت لاره ویلې کېدو خو نورو ته مو رڼا ورکوله خو دا رڼا هغه چا ته نه ورکول کېده چې حق لاره هغوی خو اصل کې په تیارو کې ساتل کېدل ښه موږ به فکر وکړو چې موږ ډېرې سختۍ وګاللې خپلې ورځې مو د بل چا لپاره تېرې کړې او وخت را څخه وتښتېده څه په لاس راغلل هېڅ که موږ هغلته یرغل نه وای وروړی نو ژوند یو بل ډول کېدای شو بدل ډېر بدل موږ به اوس لویه شوروي لرله فرق نه کوه که یو افغانستان نه و خو وروسته چې زموږ مشرانو د عقل په ځای له احساساتو کار واخیست ځان ته یې خطرونه متوجه کړل او لوی اتحاد د خلکو د یووالي د سندرو په وړاندې ورژید او نړۍ د داسې پیښو لیدونکې شوه چې ډېر حیرانوونکې وې موږ له نږدې د دې هر څه لیدونکي وو شورویان افغانان او ټول وژل کېدل ټول د داسې څه لپاره وژل کېدل چې باید نه وای وژل شوي موږ د جمهوریتونو د شوروي کېدلو لپاره وژل کېدو افغاني مجاهدین د پردیو ګټو لپاره کاش په دغو خبرو ټول خلک هغه وخت پوهېدلی وای چې جګړه لا نه وه پیل شوې او څوک چې پوهېدل هغوی بیا خبرې له ځانونو سره پټې ساتلې دوی ټولو په کرملین او ارک کې مزې کولې څوک په شیرونو څوک په شرابو او څوک په ځوانو ښځو بوخت وه خو تنکي شورویان عوام افغانان د جګړې په اور کې سوځېدل او د خوړلو لپاره یې یو شی نه لاره کله به یې چې د خطر بوی حس کړ خپل ساتونکي به یې د یوه په ځای دوه د دوو په ځای څلور او داسې به یې ظریف پسې اخیسته یوازې د خبرو کولو چل ډېر ښسته و خلقیانو او پرچمیانو اسکران غلطول ملایانو عام افغانان د جنت او ښایسته ښځو په وادو غولول او موږ په ډېرو ښکلو هیلو را وړاندې کولو غولول کېدلو یو ډېر ښه بازار جوړ و دار چا کاروبار روان و ډزونه او مرمۍ خرڅېدې ژوندي انسانان پلورل کېدل چې له ځان نه به خبر هم نه وو افغانانو د خپلو ورونو مړه جسدونه په هوټلوالو پلورل او هغوی بیا په خپلو مشتریانو اغلته افغانستان کې داسې پیښې کېدې چې د سړي له حیرانتیا ښکرونه ورته کېږي سرور بل و او خلک د تیارو په انتها کې ساتل شوي و هیڅ چا نه پوښتل دا ولې او وروسته څه پیښېدونکي دي عام افغانانو خو یوازې په حال تمرکز کاوه او هیڅکله یې نه غوښتل حقیقت اورېدو ته خپل غوږونه تیار کړي په آوازو او د شخصیتونو په ظاهري بڼو پسې تلل چې منزل تیاره و
یوازې تیاره. تقریبا دا تیایمو کلونو تر نیمایي دښمنانو له هر هغه څه نه چې په لاس ورتلل د ماینونو د جوړولو لپاره کار اخیست. مثلا یو عادي لګن به یې له چاودیدونکو موادو ډک کړ چې د چاودنې په وخت کې ترې ډېرې ټوټې یو خوا بل خوا خپرې شي او ډېر زیان واړوي. له دې نه یو پیاوړی ماین جوړېده چې ډېر وارې به له لرې هم اداره کېدای شو. دغسې ماینونه معمولا د لارو په تنګو برخو کې ښخول کېدل. هغوی پوهېدل چې هر جنګي موټر مخابره او هر مخابران تن لري، نو ځکه هغوی له ماین نه راوتلي سیمان لومړی په ځمکه کې پټ بیول، بیا به یې د سرک په غاړه د ولاړې ونې له پاسه د سرک هغې غاړې ته تیر کړ. اول ته به یې له بیټرۍ سره وصل کړ. د لومړي ګاډي انتن به چې په دې سیمو ولګېده، نو د برېښنا د شارټۍ له امله به داسې چاودنه رامنځته شوه چې نه یوازې د ګاډۍ سپرلۍ له منځه تلله، بلکې لاره هم د نورو ګاډو په مخ په بشپړ ډول بندېدله. په همدغه وخت کې به پر بند شوي قطار د ډزو باران هم پیل کېده. وروسته به چې کله د لارې تنګو برخو ته رسېدونو، له ټولو ګاډو به مو انتنونه کوس کړل او همغه نری نری سیمان به مو په غور سره ولټول. همدغه د ژغورېدو یوازینۍ لاره وه. زموږ ملګرو بیا وروسته داسې لارې چارې وموندلې چې د پرسونل د ژوند د ژغورلو سبب کېدی. د روسي سرتیرو د اختراع کولو وړتیا د افغانستان په جګړه کې هم زموږ دردونو ته دوا شوه. خو که د یوه اقتصاد پوه په دود له ما وپوښتئ چې وروستۍ نتیجه څه شوه، درته وبه وایم چې هېڅ. ټولو غوښتل ووایي ګوندپالی او حکومت پالی دي، هیچ چا نه غوښتل وښیي ملت پالی دي. له لومړني پسرلي وروسته د افغانستان جنوب ختیځ ته له خپلو ملګرو سره تبدیل شوه. ګردیز چې یخ موسمې لاره او له پاکستان سره په پوله پروت و، دغه ښار ته نږدې په یو وړه پوسته کې پاتې کېدو. ګردیز د درېیمې قولي اردو قرارګاه وه. په دې قولي اردو کې درې فرقې دیارلسمه، څوارلسمه او پنځویشتمه او دوویشت نمبر غرنۍ غونډه او یوه د کومنډو قطه وه. قولي اردو د اوسنیو پکتیا یا پکتیکا په ولایتونو کې ځای په ځای وه او د جنوب له لورې د خوست، کابل او غزنی کابل په لویو لارو د کابل ساتنه کوله. د قولي اردو قومندان د یوې نسبدارې او مشهورې کورنۍ غړی تورن جنرال غلام نبی وه. د غلام نبی ګړګوتي ویښتان لرل او له مخه یې شنه ږیره راتاوه وه. بیا کله چې په پکتیا کې حالات کړکېچن شوي وو او دی په وړاندې د تیر په څیر غلی پاتې کېده، نو د لرې کېدو خبره یې وشوه. دی له دې څوکۍ لرې شو، خو له دې ښه دنده یې پیدا کړه. د دې لوی ولایت والی شو. وخت نه و چې ږیره وخریم، نورم په بد حال وم. یو علت دا هم و چې لطیف خلک نه و او سینګار ته اړتیا نه پیدا کېده. تل به د ځان او خپلو عسکرو په فکر کې وم، خو ایوان کا مې هم له یاده نه وتله. کله کله به مې ټانګ ته تکیه وکړه او شیرګوټي به مې وکښل. لاینحاله کارونه او نامعلوم راتلونکی سړی له پښو غورځوي. هیڅ مې عمل او جګړې ته تابعان نه راتله، خو مجبور وم، ځکه چې کله ځانه مو دفاع نه وای کړې، دغو تیګو او کلکو اغزیو به خوړلې وای. دغو شیانو ورته مخامخېدونکي سرونه خم غوښتل، خو موږ دا نه و زده کړي او همت مو په ځانونو کې پیچکاري شوی و. که څه هم دلته زموږ د پوځیانو د پاتې کېدلو اصلي هدف د یو بل شوروي جمهوریت رامنځته کول و، خو زه یې د پاتې کېدلو په مبهمو دلایلو نه پوهېدم. نه مې پوځیانو دغه خبره پوښتله او نه ما له لوړ پوړو چارواکو او جنرالانو سره په دې اړه خبرې کولای شوې. هر کله به مې چې دغه خبره منځته راوړه، هغوی به یوازې دومره وویل جګړه کوه تر دې چې سا ویدرکې. موږ ټیټ رتبه افسران او عسکر یوازې د ماشې په کشولو او په زوره د ډوډۍ په پیدا کولو پوهېدو. افغانستان زموږ لپاره د سترنج لوبه وه چې بیخي ورسره نابلد وو. آن موږ په دې نه پوهېدو چې له چا سره جګړه کوو. ډېر ځله موږ د خپلو افغانانو ملګرو له لورې ووژل شو، او یا به داسې وختونه هم راتلل چې د مجاهدینو مشرانو به زموږ له لوړ پوړو جنرالانو سره په یوه میز ډوډۍ خوړله.
دغار سهر روان کی وو او د پردی تر شایو بلډ ول لو پر روانه وا چې شاید وسم ډیر خلک ترې نه خبره پاتې وي موږ د ژوند کولو لپاره و تګلار لرله مړکا یا ومرا دا ملا غوس پیوز د کړي و چې د خلکو په مخ کې به د شرط لپاره سره جنگیدل هغه پوهیدل چې مقابل لورې ونه وجل شینو اتمن دی وجل کیږي د د پژوندۍ پاتې کېدو د مالک ته ګټه پاتې کېدا او شرط یې ګاټه خو د ده تر ټولو لوی انعام بیا د ده ژوندۍ پاتې کېدل و زموږ ژوند هم همداسې و زموږ ژوندۍ پاتې کېدل زموږ د مشرانو لپاره ګټه وه او زموږ لوی مکافات زموږ ژوندۍ پاتې کېدل و هر سهار وختي مو پیره بدلوله دولس ساعته څلورو نفرو پیره کوله دولس ساعته نورو څلورو له افغاني عسکرو سره پاتې کېدو یو بل مو په ملګرو مخاطبول خو موږ د زړه پوره ډاډ نه لاره او تل به په ډار کې پاتې کېدو موږ دومره له اشرارو نه په ډار کې نه وو لکه له خپلو ملګرو چې کله کله به یې له سلوکه د کرکې بوی راته موږ خپل مورال لوړ ساتلی و خو کله به چې افغانانو په خپل منځ کې په ټیټ غږ خبرې کولې او بیا به یې موږ ته راوکتل او پټ به یې وخندل نو موږ به په زړه کې ووهل شو او داسې به مو احساس کړه چې ګوندې مات شوي یو خو بیا به مو زړه ته په دې خبره ډاډ ورکاوه چې کم تر کمه زموږ د لاس لاندې خو یاست کله کله به چې د جګړې او د جګړې له فکرونو وزګار شوم نو لویې شوروي ته به په فکر کې تلم ودکا شپه واوره سینما پوهنتون مور او پلار او ایوانکا فکر مې له دغه شیانو څرخېده کله کله به مې دغه شعر په همدغسې وخت کې زمزمه کاوه زموږ وطن ښکلی دی زموږ مورال قوي دی موږ جنګیږو یو بل شوروي جمهوریت جوړوو الکسی به ورسره خوا کې پروت هر اوسپنیز شی په یوه ځانګړي انداز ټنګاوه او یوه خوږه موسیقي به یې جوړوله بیا به یې له سوزه په ډک غږ چیغه کړه ژوندی دې وي شوروي ژوندی دې وي شوروي افغانانو عسکرو به هم ورسره بدرګه کړه او زموږ وړوکې پوسته به د یو څو شیبو لپاره شور او غوغا ونیوله هغوی به هم ځینې ځینې سندرې ویلې او وروسته به یې روحاني دعاګانې لوستې دوی د خپل وطن په څیر زیک خلک وه او قاطع شیانې خوښېدل گردیس په ژمي کې له واورو او په اوړي کې له دوړو او ګردونو نه خلاصېده سړی اوبه او ځیګه هوا یې لرله خفه کوونکی احساس یې سړي ته ورکاوه ماضي یې وریاداوه او سړی افغانستان ته په راتلو پښیمانه کاوه موږ په زوره له دې وچ موسم نه ځان ته شاعرانه احساس جوړاوه او زړه ته مو ډاډ ورکاوه چې هر څه ښه دي که نه نور خو په هر څه پوهېدو چې له داسې بلا سره جګړه کوو چې زر پښې زر خولي او د تښتېدلو زر لارې لري موږ پوځیانو ډیری وخت د اجراتو په وخت کې د فکر په ځای له احساساتو کار اخیسته او لومړیتوب مو ورکړی و کیدای شي په دغه ډول مو د لویو شوروي د مشرانو لار تعقیب کړي وي هغوی هم په افغانستان د راننوتلو په وخت کې فکر او ادراک تر شا پریښی و او له احساساتو یې کار اخیستی و هر کله به چې په مخامخ جګړه کې ښکېلېدو احساسات به مو تعقیبول او فکر مو له پریکړې کولو غورځاوه ډېر ځلې کامیاب هم راوتلو عقل تل سړي ته د تیښتې او ځاني دفاع لار ورښیي خو احساسات بیا په فکر غلبه لري او غواړي هغه څه لاسته راوړي چې څه یې په مخ کې دي حتی که منطقي دلایل او امکان هم نه لري موږ له څلورو واړو خواوو خطر احساسوه آن ځینې وخت خو به له خپلو سیورو او خپلو ټوپکونو هم ډارېدو ما له خپلو ټولو عسکرو سره ښې او د دوستۍ اړیکې لرلې خو له دغه ټولو څخه یوازې یو کس و چې له ما سره به یې د زړه خواله کوله د زړه پټ رازونه به یې راته ویل او کله کله به یې اوښکې راسره تویولې یو تکړه جنګیالی ښه دوست او فرمان برداره الکسی نومېده ډېر عجیبه کیسه یې لرله رومانټیک ځوان و د سترګو له تورو حلقو یې ښکارېده چې غم پرې له نورو زیاته غلبه کړې ده دغه کیسه داسې وه چې البته د ده په ټکو ده له یوې شوروۍ نجلۍ سره مینه لرله
چې له تاجکستان څخه وه، خدیجه نومېده. او له دوی سره یې په پوهنتون کې زده کړې کولې، خو د ده د خوښې خلاف هغې نجلۍ له یو بل ځوان سره چې د الیکسي دویم هم صنفي و او په ټولو مضمونو کې نمرې تقریبا پوره وې مینه لرله. دغې خبرې په الیکسي بد اغېز کاوه او تل یې غوښتي و چې د نجلۍ فکر ځان ته راواړوي، خو هغې لیاقت ته ترجیح ورکوله او ده په هیڅ صورت نشول کولی چې خپل رقیب په نمرو کې لاندې کړي. له بلې لارې کار واخیست، هغه ته یې کندې باسل شروع کړل. څو ځله یې نجلۍ ته بېنومه لیکونه ور ولېږل او په هغو کې یې اختار ورکړی و که چېرته ته د دغه هلک له ملګرتیا لاس وانخلې نو بد څه به در پېښ شي. په راتلونکي نه و غږېدلی، یوازې یې وحشت لېږدولی و. هلک ته یې هم دغه ډول لیکونه لېږلي و، خو لکه دواړه چې پوهېدلی وي هېڅ یې دغو خبرو ته فکر نه کاوه او خپلې مینې ته یې ادامه ورکوله. تر پخوا ډېره ښه او سوځنده دا اوبا ورځو کې مینه ناول دویمه برخه مو همدومره وه چې ما واحدالله مان د خپل تخنیکي همکار جمیل وصال په ملتیا درته وړاندې کړه. تر بیا او بلې برخې دا الله پامان.